یہاں پر اڑا ہوا کرتا تھا. الحمدللہ میں فارغ ہو گیا روٹی کھانے کے بعد, چائے پینے کے بعد اور اپنی فیملی کے ساتھ ملنے کے بعد میں منگورا کونے جا رہا ہوں. تو یہاں سے میں جاؤں گا ناکن. تو آئیے چلتے ہیں اپنے گھر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس وقت تو اکثر تاسو زمانہ په یوټیوب باندې په فیس بک باندې تپوس کوي چې د سترګو کم اسپتال دی دا, نو دا ایل آر بی ٹی دی. هغه کا معیاری اسپتال غریبوں کے لیے مفت ایل آر بی ٹی. ایل آر بی ٹی مطلب دی لٹن رحمت اللہ رپاہی ٹرسٹ اسپتال. اس وقت تو دی پاکستان کے اور دنیا په مختلف علاقوں کے په مختلف ملکونو کے خلک دی تپارا خپل چندے خپل زکاتونه او خپل اتیات ورکوي, خپل ڈونیشنز ورکوي. او دا اسپتال په بهترین طریقې سره په سوات اوډیګرام کې مشهور اسپتال دی. ما هم د خپل بابا علاج دې اسپتال نه کړو. تاسو بلان دی په دې کې نمبر هم ښکاري. خو که تاسو راتلل غواړئ نو هفته جمعه هفته اتوار جمعه هفته اتوار دا ورځې مه راځئ, دا نور ورځې راځئ, دا درې ورځې په دې ورځو باندې, ځکه چې یا چټي یا خو ډېر رشي. نو تاسو دلته راتلی شئ, دلته او خپل مریضانو دلته مفت علاج هم کولی شئ. خو د چا وس کیږي نو پکار ده چې پیسې ورکړي. ٹھیک شو, چې چا وس کیږي پکار ده چې پیسې ورکړي. دلته څه کسان هم دلته راغلي دي, د هغوی نه تپوس کوو چې د هغوی د مریضانو څه څنګه د هغوی د علاج کیږي. دا روډ د برې نسې راغلی دی. صحیح شو, دا روډ د برې نسې راغلی اوډیګران طرف نه. زه خو په هغه خطرناکو سایډونو باندې په خطا کې رالم په غر په طرف باندې. زپن تو مازیګری دی. ما ته هم تقریبا 65 کیلومتر لار وهل دی. دا چې ما سوتن چرته رسم زما سره د خپل بایک ولاړ دی. خو ما وی چې راشه د خلکو د پیدا لپاره دا ویډیو وکم. یو بهترین هسپتال دی, زه ډېر زیات مطمئن یم د هسپتال نه. او کوشش وکړئ چې خپل مریض چې کوم تاسو کله راولئ نو چې د وخته راوځي زما سره رابطه هم کولی شئ. زه تاسو ته پوره ګاډنس هم درکولی شم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نن ملګری زیشان دی؟ زیشان بھائی, د با اسپیټال بار کرا دوه یا په کوم ورځ باندې دا کولا وی یا چې څوک راځي کنه ولر زینا نو په کوم ورځ باندې راشي؟ نو اسپیټال خو حساب ته پته کولا وی صرف د اتوار فورس چوټي اول پینځم شروع دا حساب ته پته کولا وی او دا سار ونی می سٹارټ علی او د دوه بجو پوری جی. هو هو, تل ډاکټر راندی دلته دلته خو مو خو د استعمال کړی او علاج پرې دی کنه؟ او علاج پرې دی تقریبا د بار علاج پرې دی باندې نه پاره بالکل علاج پرې دی. او څوک پیسې ورکوي ورکول شي؟ او څوک پیسې دي چې اچھا لکه پچا باندې زکات تا کیږي جو لکه هغه ورکه او څوک ډیر غریبانه دا غو نه پیسې مې چې نه لې تکي مکیم پرې یا سپری چشمه اکثر هم پرې ورکي او نور سپری لینزونه پرې دي. او لینزونه غریبانه نه پاره پرې دي او اپریشن هم پرې دي. اپریشن هم پرې دي غریبانه نه پاره دي. دې نمبر خو ساتر نشته کنه دې زه د کوم ځای کې دی؟ د هسپتال نمبر خو ساتل نشته. هسپتال نمبر راسر نشته. بس یار دوست پاکستان شو کښته خپلوان څه نوکری؟ او نه ډاکټر مې بکیو. او داخلك مطمئن دی زین علاج نه کنه؟ بالکل او مطمئن دی. شو اوکے زشان بھائی, تھینک یو ویری مچ. نو عزتمند او تاسو دلته راتلې شي او چې کله راځي نو د سحر وختي راځي او خپل مریض چې راوځي ځان سره خپل ګاډي سري دلته د اوډیګرام نورته ولار راغلی دا چې تاسو د برخیل یا د مردان طرف نه راځي نو ساس په خی طرف باندې بل لار کټ شي. خو د بر سوات طرف راځي نو ساس په غس لاس باندې راځي د اسپیټال. تو میں یہاں آیا تھا ایل آر بی ٹی ہسپتال. آنکھوں کا معیاری اسپتال غریبوں کے لیے مفت, یہ اوڈیگرام میں مشہور ہے. اور یہاں ان پہاڑوں کے اوپر یہاں پر پرانے زمانے کے آثار بھی موجود ہے, پرانے قدیم زمانے کے. او سامنے وہ پہاڑ کے اونچائی پر, پہاڑ کی چوٹی پر کچھ پرانے عمارات بھی موجود ہے, پرانے کنڈرات. تو آگے چل کر ہم نماز پڑھیں گے, لیکن اس سے پہلے کہ ہم آگے چل کے نماز پڑھیں, یہ مسجد بھی ہے, لیکن ہم چلو کوشش کرتے ہیں کہ آگے جا کر ارشد حسین سے بھی ملیں اور وہاں نماز پڑھنے کی کوشش کریں. نماز عصر کا ٹائم ہو رہا ہے. پہلے یہ روڈ تھوڑا سا کمزور تھا, لیکن اب شکر الحمدللہ بن گئی ہے, کنکریٹڈ بن گیا ہے. یہ قبرستان ہے دونوں سائڈ میرے. اللہ تعالیٰ تمام میتوں کو بخش دے اور ان کے درجات بلند کرے. اور جن تو میں اپنی کولیگ ارشد حسین کے اجرے پر آیا جو الیکشن کے لیے کھڑا ہے, اس کی نشان جو ہے نا ریکٹ ہے. تو جتنے بھی دوست بھائی حضرات ہیں, اگر کسی کو ووٹ دے رہے ہو یا نہیں, کسی اور کو بھی دے رہے ہو تل, لیکن
ہر تاریخ کو ارشد حسین کو ضرور ووٹ دینا، رکٹ کو ضرور ووٹ دینا، یہ ہمارا دا اونلی دا جینٹل مین دا گریٹ مین ارشد حسین، تو اس کو ضرور ووٹ دینا۔ میں اس کی اجرے پر آیا لیکن کوئی بھی موجود نہیں ہے، غالباً کیمپین کے لیے نکلے ہوں گے، تو ابھی میں چلتا ہوں واپس اپنے گاؤں کی طرف۔ ڈیرا مہربانی چکم سے گھومے، اللہ پاک محاد آباد لرا، اللہ پاک سس مریضان لا اور ٹول مسلمان چسوک بیماران دی، اللہ پاک شفا کاملہ ورکی۔ السلام علیکم، ما هم پخپل دعاګانو کې یاد لرے۔ نو دا لاس اخلاص والا چینل خوخ کئ، دا قبول کئ او دا وګورئ، او سره بٹن دا وخی زو په نور سره نه پویږم۔